هواط کې دا ورستې ورختونه د توډو خدای درجه د ناصافي بدلون له امله د پلازمین کابل په غډون په یوشمر ولایتونو کې د موسمنه رغه یو پیښه زیاته شوې دي د دین دی دی رغه یو ډول نسناسته یا اسحال د چرختیه پلانې تر ډېره وژن کې ناروغي غنی د معلوماتو لمه چې په دین رغه تر ډېره تنقیزوانان او مشمان نخته کېږي او پارهختونو نو کې د دې دی قشر ډېره غنه گن غو نه ترسترګو کېږي دا چې نص ناس تای پټی پکې څډول ناروغي بلل شوی او دی پر اخته پړای څومره وېرشته لا ډاکټر فرید الله وایزي او بسم الله الرحمن الرحیم یو د مسلمان ناروغي څخه زیات شوو ما شومان او غټون پر اخته کیغه همې صالات دې چې زیاتره هم د معمول د جوازات سر څخه شروکی او د سمبولې تاخره پوری دوام کوم نو په دې باندې په زیاته کچا باندې ما شومان او هه تا غټون هم په باندې مساویګم نس نا ستایوش میر ډولونه لري چې د ناروغ لپاره په بلابلو کچو غوخون کې غنل کېدا شي ایس حالات موږ د سېو طریقو په تګ دوه حالات ته کې ریویو ناروغ یو موسم یا ناروغ په څلیر وشتو ساتو کې درې یا د درې څخه زیات او بلان او بلان نس نا ستول لري عبارت له د ایس حالات څخه دی او معمولا نوې چې په هم شکل په درې بار خو باندې وشل کېږي چې موږ ورته خاطه اسالات ویلای شو مزمن اسالات ویلای شو او مقاوم اسالات ویلای شو ته با استفراق د نسدارت ستړیا او د زلاتو دردونه د نسناست ناروغي سرګند نه خېدي د ډاکټر وایزي په وینا چې د اسالاتو پر مهال لوجود خدماتو ځای کېدل د ستړیا او کسالت لامل هم ټیګي تر تکچری او ماشوم په چلیری وشت ساتو کې درې وره وبلن وبلن انسناست ولري د ري اور یا د ري او څخه زیاته او بل نه نسنوستولري عبارت له هادي نسنوست څخه دی ام اېدو مریضه نه ښه نه خاني چي دي اول خودا چي ما شومبه یا لويان وی یا وی ما شومانه ويده به نسنوستولري یعنی اس حالت به ولري زړه بعد ولای به ولري استپرکات پور سره ولري د نس دردونه به ولري تبه به ولري عامدارنګ کاسالت به موجود وي پامه استلا بوندي تیمغه تاسو ممتازنسي... خاله کوته یو وایسته پاست يم نوځکه چې وجود نمایات تومره زوی کیګم په مرسکی کا سوالات او چې د ازلاته در دو نه روزي فروختیا پلان د دینه روغی د مخنیوي لپاره پر بلا بل لا ر چارو ټینګار کوي چې په هغه کې د مایات او زیات استعمال لولځینو ځنګړو خوراکونو استفاده خول شوې دي دایمن نیمه جامد مواد و خړل شي هغه مواد و خوای شي چې پایبرګ په کم اندازه باندې پایبرګ لري دغه څه استفاده وشي چې ویلای شو کېدای شي دا غو نه استفاده وکا کېدای شي وریږي وخوري چرغو غاخه کېلا او دا سنور ما و چې کېدای شي اسالات کم کړي همایات په زیات اندازہ باندې واخستل شي تمره چې همایات تحصیل کې زکه په دې کېدای شي همایات زیام من سر ازې نو زکه همایات په زیات اندازہ باندې واخستل شي خصوصا مو شومان دي دی دی و و دای شي دوه ریسنه استفاده وکایا اره وب چې جوشوي وبرتیا خشيوي د دوه څخه استفاده وکاو ترڅو هغه د لاس اورکړی مايات وبره پوره شي ډاکټر فريده لا وایزي لتیبي انخا د نسناستي ډولونو تفقاتو د دین ارغای د مخنیوي لپاره د ځنګړو مايات پر زیات استعمال ټینګار کوي د همدارز د او ار اس هغه ډول همراخي چې په الحال ختمه شومانه تاب خورا اسانه ورڅخه لکیدای شي کوله شي چې موشومان ته په زیاتہ کچاباندې او مایات ورک مایات وارث پړې په بازارو کې پیدا کېږي مختلف ډولونه لري چې یو دوغونه ادهغه شکل بوندې پیدا کېږي وا پړې چالوږي لاس او جوشوي او روبوت اڅول کېږي بیانودار ور کلچدي تشناب تزيدو غو نو ورسته پیاله ورکول کېږي همدارنګ نور اورستې پیدنېټ په نوم باندې همستا دهم کليچه سر خلاص شي په تلیروستو کې باید پیوند خلاص یعنی سو نارضت میا چاخص شي باید د یو وخت لپاره ساتل للی میات چې د دې زوي شي یغه پورشي هم درنګ یو رقم نبي وارث وس د جوس په شکل غریباده مو شومان د دوه او وارث سره ساته اسوسیات کوي نه خريریدي جوس په شکل باندې دي چې جوړ شوی دی کله شي دونه استفاده وکای جوس په غو باندې ډېر هیڅ خلای شي فکر کوي موږ کله شي وارث جوړ کو چې په یو دي تره په پوکه وبرا خل او غیته شپه کوچغه بوره او نیمه کوچغه امل غوړه چې وخیږي د دوه د څتر څو چې موږ بازار ته رسیدګي کړی چې اورو دغه څخه استفاده کولای شو او علاوه د دوه څخه نظر د ډاکټر پیداوت باندې دواوی هم شته دي مختلفه دواوی دوته کوم مخ کې وې چې سوالات دوه درې قسم ديم چې په رکی بازار یې صلات داسې ورځې چې په رکی صلات کوي نه ورسره موجوده وي چې موږ هغه ته جزینټری ویلای شو نو کله چې د بازار صلات نه چاغه مختلف په بازار کې پلاجل په نوم باندې پیدا کیږي انټامیزول پیدا کیږي هتا نو ورډټ سي پرپلوک ځیندا هم بازار تورکول شو پټی شو ما شومان کدا وینم زاد استسباب دین ورکول کې هغه په نظر د ډاکټر په مشوره باندې یعنی مختلفه دوا وشته چې ډاکټر په مشوره به تور کړی نو سناست هغه خطرناک ناروغي ده چې د مرگ دریا ملت هم بلل کیږي او هر کال په ټوله نړۍ کې ملياردونه کسان پرېښته کیږي چې لري تداوی نشي خطرناکې نورې غېدا احساسات چي دي د مرګ درېم علت دی په دنیا کې چې تقریبا په کال <سؤال> کې 1.8 مليارد کسان په بنده واخت کیږي چې دوی غوډي جملې نه تقریبا په کال کې 15 15 لک او شומون تر لاس کاره پرې چمره نوې د طلب کیږي نو خطرناک نوروږي دا باید په وخت ور موندل ورته رسیدګي وشي خو ځینکه چې مریض استپراکات پیدا کله نو عاجل باید ډاکټر ته مراجعه وکړي روختونته ولاړ شي ترڅو هغه د اسالوت مخایوونی ول شي